راسره وکړي وخت به څه حساب راسره وکړي نه مو خاوره خرڅه کړې نه یاره او بل بیا وایي هنرمنده هنرکاره ای فنکاره هنرمنده هنرکاره ای فنکاره د وطن یو ژړغونی تصویر جوړ کړه صدق الله العظیم هوا ترېنه وباسي رقیبان ستاسو خو بیا به ستا د ځل نه په سایکل باندې در نه شم هوا ترېنه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې او لالي سره دې وچوړ د سلا خبره وکړه ټپې د اټک نه وایي جانان ستاسو کوڅه کې په ما باندې خو یو ځل ملا غاړه خلاصه کړې چیړي مې ځکه نه اوس طالبان ستاسو کوڅه کې او شملو پسې که بیا د پشنګړو مالت نه لاړې باني به راسندلي وي توتان ستاسو کوڅه کې زه خو
سلام لیونی یما نوره لم مې ښه غرق نشه یې بولي کوم نشه خو کمه لیونی یما ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده داسې بې رقمه لیونی یما او څنګه د دې نه پس که جوړ شمه ګوره تر دې دمه لیونی یما کلي کې خو کوره پټیا نه لرم ښار پسې لیکمه لیونی یما او خپله پېښورۍ زما مېلي صاحب ده ځان په چا تړمه لیونی یما چاله شونډې ورکوي چې ځلوبۍ دي چاله وایي چې وپلرې شګرمي ده چاله شونډې ورکوي چې ځلوبۍ دي او چاله وایي چې وپلرې شګرمي ده د دې چم لیونۍ ټولې لیونۍ دي دا شوخي او دا ادا یې رواجي ده په کړڅو باندې لسګزې جرمنۍ دي ځورولو کې یو بل سره سیالي ده او برند باڼه غشي تېره سترګې لیندۍ دي زخمي زړه سره یې پخوا نه دښمني ده څه ګیلې مې ترې همغه پخوانۍ دي او څه مې اوس ورته اوزاده لیوني ده پېښوري نن چې چا سره روپۍ دي د هماغو پکې جوړه زندګي ده تاسو توجه نه ډېره د تکبیر یوه ناره حماسې او غورځنګونه مورچل دنګه مناره د تاریخ رنګین بابونه صلیبیان راغله ډلې ډلې تور مولا د چک نور لږ راپاڅوئ له خوبه پاسوي له خوبه توره راواخله ورته نیسه خیبرونه د تکبیر یوه ناره حماسې او غورځنګونه مورچل دنګه مناره د تاریخ رنګین بابونه دا سړی ورځلمې راټول کړئ مسلمان مورکۍ چې غزاله دې لوی کړي مسلمان مورکۍ چې غزاله دې لوی کړي د بخارا جومات کې نشته ځانونه د تکبیر یوه ناره حماسې او یو بل به ما باندې غږ کوو د ځوانۍ وخت کې سپین ږیری نه و د بنګ ووایه د بنګ ووایه نو هغه داسې و دا دمخیلو په دره کې یو ملنګ رای کړي یو څو پیالې د بنګو دا دمخیلو په دره کې یو ملنګ رای کړي یو څو پیالې د بنګو رای کړي یو څو پیالې د بنګو هر ورغلی و مېلمان ما ویل خوشحاله شم خپاوم دوران وطن له اندېښنو مې زړه تنګ و رای کړي یو څو پیالې د بنګو رای کړي یو څو پیالې د بنګو ما ځان انځور په شور و شرنګ د زنجیرونو کړ زوړ ختیځ مې بیا زلمې په مستو تکبیرونو کړ او پرخه مې کوثر کړله د وینو د ګل ټنډې ته او وړي وږمه وږمه پیغام نسیم او ولاړ دی منډې ته زی جوپې جوپې ستوري د لمر او زی جوپې جوپې ستوري د لمر په خاپېرو پسې او شپه په سپېدو وشاوده ځانمرګې شان شیبو پسې او ما ته ګریوان څیري د ناقوس شپه په سپېدو وچاودېده ځانمرګې شان شیبه راله او ما ته ګریوان څیري د ناقوس د پیر توبه راغله خو د اخر به یې ویمه چې او څومره کلک ګزار په ابرهه بې ابابیل وکړ او ټول بوتان نسکور دي ټول بوتان نسکور دي د توحید اواز خلیل وکړ او بیا ترې اننګو د زمانې ته رنګیني راله بیا د لااله په زمزمو باندې ځواني راله نو دا شعر زه ډېره مننه د امارت د چارواکو نه ځکه چې راغله د هغو م کور ودان نوره کومه دغه ورته نه کوم د هغه نه چې دغه نه شي او ځکه چې ستا په درشل به مې ایښې صنم خو دا ککره د پښتو ډکه ده نو دا به نه کوو د امارت نه مننه زموږ دپاره نظام هر څه چې راوستل یا زموږ په غونډه کې چې ګډون وکړ د بټي کوټ د ځوانانو نه ډېره زیاته مننه دا د دې ځوانانو برکت چې هغو د هغو په ورورو باندې دغه یو جدوجهد وکړ که نه یې ما له 2 ور تلویزیون بلنه راکړې ده مولوي مستخلص صاحب 2 ور دلته راغی همدغه شانې زما خپل ډېر خوږ وراره
او هغه د شمس بابا هغه مشر به دلته ناست دي هغه ډېر یو جواد او تکړه سړی دی هغه راته د کونډې وویله خو زه نه شم خو بټي کوټي داسې زورور خلک دي چې یو مشر به ورته ویل چې جهادونه مو وکړل او شهادتونه مو ورکړو روسان خدای مات کړو خو ستاسو جبهه جوړه نه شوه بټي کوټي دغه شان خلک دي در باندې ښکلې دی مسکې اوسې ناګاره ژوندې اوسې ناګاره بټي کوټ در باندې ښکلې دی مسکې اوسې ناګاره ژوندې اوسې ناګاره وطن در باندې خوند کوي سپرلې اوسې ناګاره ژوندې اوسې ناګاره د علم او هنر د خال تندې اوسې ناګاره ژوندې اوسې ناګاره قسم مې دې په خدای وایي دین دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي تراب سے بیا که بله پیمانه وي کم چې ستا څه در سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کړی که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم میانان به درله درکړم افغانان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس د حق کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ویم یم دقه ځای نه یم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم مننه که ته دا ضمانت ناخلي ناګار صاحب که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم مینان به درله درکړم افغانان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس د حق کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ځه د دین نه به قلار شو د قصې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو چې په توت شو نو نه شوه دا زمانه پوره نه شوه چې په توت شوه نو نه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې من شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېږدي دې بدنامې دنیا پرېږدي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته راله راشم بیا زما امتحان واخلم که کامیاب شم نو زما شم که ناکام شم نو بله موخه راکړه د توجه نه مو یو جهان ډېره نو زه د کوز یو شاعر د شعر پر ټیکه باندې چې لکه د ځان به وي او خوب به نه وي مړه جانان به وي او خوب به نه وي هغې لیکه باندې ما یو څو برخې لیکلي چې ستاسو بنډار به وي او خوب به نه وي شعر د ناګار به وي او خوب به نه وي ستاسې بنډار به وي او خوب به نه وي شعر د ناګار به وي او خوب به نه وي همیش بهار به وي او خوب به نه وي ټول ننګرهار به وي او خوب به نه وي منځ کې عبار به وي او خوب به نه وي بس به وي یار به وي او خوب به نه وي بل نماټي به وي او ښې به نه وي دومره خوږې به وي او ښې به نه وي د یار کیسې به وي او ښې به نه وي ناز او نخرې به وي او ښې به نه وي د مینې تار به وي او خوب به نه وي شعر د ناګار به وي او خوب به نه وي خلق دفتر به وي او خوند به نه کړي غټ لنډ کروزر به وي او خوند به نه کړي اوږد چکر به وي او خوند به نه کړي زور برابر به وي او خوند به نه کړي غټ کاروبار به وي او خوب به نه وي شعر د ناګار به وي او خوب به نه وي او دا ستا ځواني به وي او شعر به نه وي تش زندګي به وي او شعر به نه وي مجلس سیاسي به وي او شعر به نه وي دا سنځي به وي او شعر به نه وي نوم اسرار به وي او خوب به نه وي شعر د ناګار به وي او خوب به نه وي نو غزلو چې اوښ دی چې هغه د خپل اقرار دی چې کوم دی اوښ دی چې هغه د خپل اقرار دی چې کوم دی روان اوس د رقیب سره په لار دی چې کوم دی خو غم زما اوس هم
زړو سربار دی چې کوم دی دا زړه ورپسې هسې ناقرار دی چې کوم دی او زمونږ دی د اوس چړکي پردی غم ایثار کړی دا ځکه پام دی بانه ایثار دی چې کوم دی او دانش صاحب چې چا مو د اخلاص او سعادتوب پورې خندلي وهلی مو انشاءالله اوس هزار دی چې کوم دی او اشنا دا ستا د لاسه پیغورونه دي او زه یم چې ستا مړه دا کوم رقم تیار دی چې کوم دی او ته په واده ټینګ نه یې خو غم دې راسره دی دا غم د تا نه څو ځل وفادار دی چې کوم دی او چې چا د دې ملت په ارزښتونو لوبې کړي چې چا د دې ملت په ارزښتونو لوبې کړي دا غل دی دا خاین دی دا غدار دی چې کوم دی او بس تا خو یې بیخي د ناروغۍ پوښتنه ونه کړله علیا خبرې سړی تا پسې بیمار دی چې کوم دی او شیرزاد صاحب ته ګوره تذکیره یې لږه وپلټئ چې څوک دی دا ښکلی غالبا د ننګرهار دی چې کوم دی او د درې واړو سوروالي د تفکیک څخه عاجز یم د درې واړو سوروالي د تفکیک څخه عاجز یم چې شونډه ننګی او که انار دی چې کوم دی او د ښکلي او ډولي قد و قامت او بادامي سترګو خاونده هر څوک دی په دې وخت کې خریدار دی چې کوم دی مړه پرېږده سنځي ستا نه چا مزې ونه کړي بس ستا مسلمان هر چا پورې کار دی چې کوم دی ډېره مننه وجه شکونه ترې تواب کوي ایمان څومره ښایسته دی شکونه ناګار صاحب شکونه ترې تواب کوي ایمان څومره ښایسته دی د خدای د نور هنداره مسلمان څومره ښایسته دی ناګاره یو مه شمېره په کل کړه بسم الله شکونه وروره شور مه کوئ که ما سره نظم مراعت نه کوي تاسو یې بل چا سره نه شئ مراعتولی دا چارواکي ولوی ستا پالولې شکونه ترې تواب کوي ایمان څومره ښایسته دی د خدای د نور هنداره مسلمان څومره ښایسته دی ناګاره یو مه شمېره په کل کړه بسم الله حمزه څومره سپېڅلی او ګران څومره ښایسته دی ستړی د خپل ژوندون لپاره بلا ستړی یم ستړی د خپل ژوندون لپاره بلا ستړی یم زما د ګناه پیټې خرواره بلا ستړی یم دانش صاحب ستړی د خپل ژوندون لپاره بلا ستړی یم زما د ګناه پیټې خرواره بلا ستړی یم تږی مزله تر منزله شاید ډېره لار وي تږی مزله تر منزله شاید ډېره لار وي لاس راکول ویږم په لاره بلا ستړی یم لیونو باید تاسو ته مخامخ دی ځوانو ټولنې ته لیونو راشئ ګریوانونو کې مزرونه تنګ دي لیونو راشئ ګریوانونو کې مزرونه تنګ دي در سره وځم له دې ښاره بلا ستړی یم او زه پړانګو سترګو تر شا تر پسې ډېر لاړم زما رهبر زما سالاره بلا ستړی یم زه پړانګو سترګو تر شا تر پسې ډېر لاړم زما رهبر زما سالاره بلا ستړی یم او د ستنې سیمې د بڼو زخې ته نه ودرېږي زما د نظر ویشتونکې اکاره بلا ستړی یم د سترو خدایه بې وصیته او بې لیدله لاړو بې جنازې له غسله پاتې بې کفنه لاړو نه ته راضي کړې موږ نه په دې یقین پاتې شو نه مو ګټلې د دنیا او د دین پاتې شو پروردګاره دا خپل ژوند را باندې بار پروت دی زموږ د ښار په هره لار کې یو ښامار پروت دی هر پهلوان دلته دی او دلته مټو زور اتوي چې هغه لاړ شي بیا یې نور او بیا یې نور اتوي دلته سرماتې او غاښ ماتې بوچ بړوند پاتې دی هر پهلوان دلته د سلیز دکان کې مقبل پاتې دی څو ټپایزې مې هغه در سره شریکومه دلته یو ملګري پوښتنه وه پر اوبو پلو لښکرې راغلې پر وګو پلو لښکرې راغلې په جوش ولو لښکرې راغلې په ولولو لښکرې راغلې او که د خالو لښکرې راغلې زه په ګومل ته د خپل یار دله ځمه دعا کوه مننه دعا کوه چې ستا په لار شم دعا کوه چې ستا په لار شم زه د کار څیز به دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم ستا له سرپوښ ټوپک ازار شم پر اوږه ستا دی
زه د کار څیز به دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم ستا د سرپوښ ټوپک ازار شم اروګه ستا دی کږه زه له خیاله ځمه اروګه ستا دی کږه زه له خیاله ځمه ملالۍ زر پر وطن کېښود ملالۍ زر پر وطن کېښود ایوب لښکر پر وطن کېښود ما داسې نر په وطن کېښود جانان مې سر پر وطن کېښود پر تار د زلفو به کفن زمزم لوی ابدال را ویښومه زمزم لوی ابدال را ویښومه که نه خوشحال را ویښومه یا سید جمال را ویښومه او عمري خیال را ویښومه زلمو د ګیرو سره وخورئ محمد جان خان غازي وردګ دی محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو اوسوګ دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو اوسوګ دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی او پر ګوشته بیا د قاسم غږ دی د غزا ټول دی لا تړلې محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو اوسوګ دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی پر ګوشته بیا د قاسم غږ دی د غزا ډول دی ملا تړلې زلمې زینه او مري مري خو په لار د پیغور نه ځي دی خپل تاریخ ته مخدور نه ځي شور کوه مه دی په شور نه ځي او پښتون جنت ته په زور نه ځي خو په رضا تر دوزخو رسوي